السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو دی اونی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو بدرانه خدمت کې حاضر یم د فلم د ټریلر په حواله به خبره کوو ټریلر چونکی یو ګنټه نیمه مخکې تاسو سره ما ویډیو شریک کړل چې ما خوستن 8 بجې باندې به دغه فلم ټریلر ریلیز کیږي خو چونکی رسو وجوهات دراسه هغه ټریلر هم نن او هم اوس په دې سات ریلیز شو غالبا 9-10 منټه دغه ټریلر وشو چې دا ریلیز شو مائی لو ستابد نسیم خان یو امیزنگ ڈائریکشن دغه ټریلر ما بخپل بزادې خود وکړو دغه په حواله به یو څو خبرې کوم ویډیو لازمی ده فورو وګورئ راځو ویډیو طرف ته واغنو مرګرو ته یو سپیشل ریکوست ہے کچا چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره وای چې دا سینی ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي په وجه دې چې موږ خپل کتونکو د فارغ وخت په کوشش کړی دی فلم مائی لو چې ماسټر علی حیدر دغه فلم پروډیوسر دی په فرست ټایم چونکې د فلمونو میوزیک ډایرکشن د ډیرو کلی دی خو چونکې په فرست ټایم د مائی لو فلم بیک گراؤنڈ میوزیک هم ماسټر علی حیدر کلی دی او دا عبد نسیم خان په ډایرکشن کې زه به دا ویم ٹریلر به لنک په ډسکرپشن کې موجود وي دغه ځګی نه به کتونکو ته اندازه لګي چې یاره ٹریلر څنګه دی ما په خپله وکتو غالباً دا آئی مس یو دا آئی لو یو نو پر ادے خوا دا سی ٹریلر یا دا سی فلم ما تا نه دے میلاو شوے کو پاگے کتا دا ہر یو کریکٹر پا حوالا خبر او کتا استبا یو پنوی انداز خکاری او یو چینج بتا استا خکاری او دا عبد نسیم خان چو سمر ڈائریکشن دا سپورے کلے ماشاءاللہ دا سپورے حقا یو فلم ہم نرے پلاب شوے طول سپر ایٹ شوی اگا پا دے وجہ چی کتن کو خوخ کلی دی دا عبد نسیم خان ڈائریکشن کم کز راضی خو فلم ډیر زیات انتظار کتون کو دی فلم تا وکو مائی لو تا ٹریلر ډیر زیات امیزنگ دا ٹریلر پا حوالا چھے پا آگے که دیر زیاد چینج والے منگ تخکاری کدا دل علی حیدر گیٹ اپ یا دا غیر رول دا غیر سٹائل تا سوی نہیں دا احمد بٹ تا سوی نہیں یا دا بسما چوہان تا سوی نہیں یا دا سیر خان تا سوی نہیں یا دا نور چکم کریکٹر دے خاص کر دے جہانگیر خان چکم کریکٹر دے پدی فلم کے بالکل ویلن نہ دے پدی فلم کے کم اندازہ چھ منگا پائی مس یو فلم کی ریدلے ہوا یا پا آئی لو یو ٹو کی ریدلے ہوا ان پا شان دغا کے راغل ٹریلر ما تا دیر زیاد بہترین ہو لگے رچ دو سفور زب بداوی ہم دخپل اندازی مطابق چھ دو سفور دا سی ٹریلر ما نہ دے کتلے نہ دا سی فلم بتا ستا میلاو شو نو ضرور دغه فلم سپورٹ کئی دغه ایکٹران سپورٹ کئی او خاص کر جانگیر سی سمرا پین دی حقا ضرور دا فلم ٹرائی کئی منگ با بخپلا کوشش کئو دغه فلم لبزو کو تاسو دا میوزک خبر ہو کئی نو لا جواب او مائلو دیر زیاد پہ اخکلی طریقہ بانے دغه ٹریلر ریلیز شو لنک په ډسکرپشن کې موجود دی د ماسټر ری حیدر د یوټیوب د چینل نه دغه ریلیز شو ورسره ډیر زیات چینج والے کو تاسو د سونګ خبره وکي یا د فلم د بیک گراؤنڈ خبره وکي یا د فلم د لوکیشن خبره وکي ډیر زیات امیزنگ ما د ډیر زیات بهترین ښکار شو نور به خپل رائے کتونکو په کمنټس کې راکړي چې آیا ټریلر څنګه داسې ټریلر د فلم جوړ شوی دی چې زه حق اریان کلم چې په کومه طریقه د دغه میوزیک شوی دی په کومه طریقه د دغه ډایلاګ شوی دی ډیر زیات چینج والے او په کومه طریقه کار شنو کتون کې بخپل رائے کمنټس کرا کوي چا یا مائی لو فلم ټریلر چا چا وکړو د فلم ټریلر څنګه دی بس په دغه بلن زمنګ ټاپی کی د فلم ټریلر څنګه دی کتون کې با په کمنټس کې زما هو ماسټر دی حضرت عبد نسیم خان ته په ایڈوانس کې مبارک شه چې فلم به ان شاء الله سوپر ڈوپر ہٹ اسمان را کی اجازت تلوی اللہ پامان